د سیمې هیوادونو ته، ګاونډیو هیوادونو ته، د نړۍ لویو قدرتونو ته، ټولو ته دا پیغام ورکوو او په زغرده وایو چې د افغانستان په حق کې که د چا سره بده اراده وي تر هغه ارادې تیر سي. افغانستان ستاسو په حق کې بده اراده نه لري. عمده شان چې په تیر کې موږ تاسې باید سبق دوستانو د مجاهد صاحب دا وینا تر هغه مخامخ کړی او د دشمن د دسیسو یې ښکار کړي یو. د افغانستان د ازادۍ په اړه تاسې یې پر سمتونو د ویشلو تبلیغ راته کاوه او بعضې افراد یې زموږ استاسې په منځ کې راپورته کړل چې زموږ استاسې د منځه څخه راپورته سوي د دوی ګوډاګیان وو او ځانونه یې افغانان او مسلمانان بلل. د دې تفریقې د اچونې دپاره یې پرېمانه کوششونه وکړل. په وزارت دفاع کې وو د سمت په نامه، د ژبې په نامه، د قوم په نامه، د مدرسې او د مکتب په نامه په مختلفو طریقو باندې زموږ استاسې د وحدت د پاشلو دپاره هڅه او کوشش روان و چې تر ډېره حده دا هڅه او کوشش د دوی بریالی هم نتیجه د دوی په ګټه تمامه سوې وه. اوس اقلا دا دریم ځل خو موږ تاسې باید درس واخلو. د دریم ازادي د افغانستان د هر هغه چا چې هغه د تفریقې خپرولو هڅه کوي، هغه په یوه او بل نامه باندې د افغانستان د دې ولس د حکومت او ولس ترمنځ، د ولس او ولس په منځ کې د یو بل په منځ کې د بې اعتمادۍ ایجادولو او د دې وحدت او اتفاق د خرابولو دپاره هڅه کوي. باید دغسې خلک وپېژندل سي. د دوی د دسیسو دپاره باید هوښیار واوسو او هیڅکله دغسې اشخاصو ته چې د پردیو په اشاره باندې زموږ استاسې د نظام، زموږ استاسې د وطن او زموږ استاسې د لاسته راوړنو په مقابل کې د هغوی د ناکامه کولو دپاره هڅې کوي، په هیڅ صورت باید اجازه ورنکړو. هر افغان، هر مسلمان باید ورور وبولو. بالکل پکارم داشت هغه که د افغانستان د هر کنج، د هرې درې، د هرې هوارې، د هرې ژبې، د هر سمت وي، دلته باید اسلامیت مطرح وي، دلته باید افغانیت مطرح وي. د دې څخه را دې خواته باید بل تبعیض او بل نوم وجود ونه لري. بیا موږ او تاسې توانېدلی سو هېواد ترقي ته بوځو چې د بهرنیو دشمنانو یا د بعضو داخلي احمقانو د دسیسو څخه ځانونه وساتو او هغه دسیسې چې مخکې یې ښکار سوي یو د یو ځل بیا دپاره یې ښکار نه سو. درې واره افغانستان دوه واره مخکې خپله ازادي بېرته له لاسه ورکړې. موږ په ډېر زیار سره ډېر زیات کوشش کوو چې ستاسو په خدمت کې ستاسو د مال، سر او عزت د ساتنې په خاطر د دې هېواد د ارضي تمامیت او د سرحداتو ساتنې په موخه پیاوړې او مسلکي اردو ولرو. په دې لار کې ورو خو محکم او مستحکم قدمونه اخلو. په 4 کاله کې مو الحمدلله ډېرې لاسته راوړنې درلودلې دي. 40 لاسته راوړنې چې متقصاو بیان کړي به دا ستاسو خادمان، دا ستاسو د سر، مال او ستاسو د ناموس ساتونکي دي. دا ستاسو بچي دي، دا ستاسو ورونه دي. تر شا یې ودرېږئ او په کامله معنا یې په هر رنګه شرایطو کې ملاتړ وکړئ. انشاءالله چې دوی به دا دعوه چې کړې ده چې دوی به د دې هېواد ساتنه کوي، دوی به د دې نظام ساتنه کوي، دوی به ستاسو ساتنه کوي. په دې وعده کې به دوی ستاسو په ملاتړ باندې د الله جل جلاله په نصرت باندې
کامیاب کیږي او په دې لار کې به ثابت قدم پاتې کیږي. داسې یو اردو روزل سوی او روزنه روانه ده چې هغه هیواد ته ژمنه ده، تاسو کتل چې ټول شاته ناست او د پردیو د افکارو څخه آزاده ده، نه په مادي لحاظ، په مالی لحاظ او نه په فکری لحاظ د چا تر اشغال لاندې ده. باید په کار هم دا شي. خپل افغاني استادان، علماء کرام او شخصیتونه ورته روزنه ورکوي په افغاني او ملي فکر، په یو اسلامي فکر باندې روزل کیږي. دوی به ان شاء الله تعالی تل ستاسو په خدمت کې وي او ستاسو څخه مجدي غوښتنه ده چې تاسو د ټولو دفاعي او امنیتي ځواکونو تر شا ودرېږئ، ملاتړ یې وکړئ. هغه که پولیس دي، که استخبارات دي، که اردو ده، ټول ستاسو بچان دي، ستاسو د منځ څخه راټوکېدلي دي، ستاسو خادمان ستاسو حفاظت به کوي او ستاسو ساتونکي دي. ټولو هیوادوالو ته اطمینان ورکوو چې افغانستان په هیڅ صورت موږ د خپل ټول توان په کارولو سره نه پرېږدو چې پخوانیو تاریکیو ته ورستون سي. په پوره قوت به هڅه کوو چې د افغانستان وګړي دا استقلال او دا لاسته راوړنې وساتو. نه د چا په کورنیو چارو کې مداخلت کو مداخله غواړو او نه یې کوو، نه مو دا پالیسي ده څوک او چاته نه اجازه بل ورکوي چاته اجازه ورکوو چې زموږ په کورنیو چارو کې لاسوهنه وکړي. د سیمې هیوادونو ته، ګاونډیو هیوادونو ته، د نړۍ لویو قدرتونو ته ټولو ته دا پیغام ورکوو او په زغرده وایو چې د افغانستان په حق کې که د چا سره بده اراده وي تر هغه ارادې تیر سي. افغانستان ستاسو په حق کې بده اراده نه لري. د ټولو سره د اسلامي شریعت په چوکاټ کې حسنه روابط غواړي، د ټولو سره ښه راشه درشه غواړي، ښه تجارت غواړي او ښه ډیپلوماټیکي او سیاسي اړیکې غواړي. نور باید افغانستان د لویو قدرتونو د جګړو ډګر ونه ګرځېږي لکه په تېر کې چې ګرځېدلی. بالکل په کار هم داسې د افغانستان د اوسني ډېر نظام وزنداره او حکومت خبرې. سیاست دا دی چې د هیڅ ټلوالي سره نه غواړي چې لاس یو کړي تر څو د بلې ټلوالي په ټکولو کې ورڅخه کار واخیستل شي. زموږ سیاست د ټولو سره ښه او حسنه روابط ساتل، ټولو ته د خپلو ملي او اسلامي منافعو په چوکاټ کې ور وړاندې کېدل. نه دي روسان او چینایان دا فکر کوي چې افغانستان به د امریکا په اشاره زموږ په خلاف یو څه وکړي او یا به دا خاوره زموږ په مقابل کې یا زموږ په زیان باندې استعمال شي. نه دي روس او چین دا فکر کوي چې دلته به امریکایان د دې خاورې څخه استفاده کوي. نه دي امریکایان دا فکر کوي چې روسان او چینایان به افغانستان ته راځي او دا خاوره به زموږ په ضرر باندې استعمالوي. راسي تجارت وکړي، یو د بل سره مقابله د بندونو په جوړولو کې وکړي، یو د بل سره مقابله د سړکونو په جوړولو کې وکړي، یو د بل سره مقابله پانګونه کې وکړي، د فابریکو په جوړولو کې، د برق په جوړولو کې وکړي. ښه راغلاست درته وایو. ګاونډیو هیوادونو ته وایو چې د هیڅ کوم ګاونډي هیواد په مقابل کې موږ بده اراده نه لرو. بالکل د هیڅ چا د امنیت د خرابولو او د هیڅ چا د ملت د وژلو اراده موږ نه لرو. هیڅوک دا باید ونه انګیري چې د افغانستان حکومت یا د افغانستان
امنیتي او دفاعي ځواکونه زموږ د کمزوري کولو هڅه کوي. د دوی څخه هم دا غواړو چې په کامل احترام د افغانستان ولس ته، د افغانستان خاورې ته، د افغانستان امنیتي او دفاعي ځواکونو ته احترام ولري. د خپل یو مخالف په نظر نه، د یو دوست په نظر، د یو ښه ګاونډي په نظر وګوري. او که د چا سره داسې یو فکر ورسره وي چې زما ګټه د افغانستان په کمزوري کولو کې ده، زما ګټه د افغانستان د سړک په ورانولو کې ده، زما ګټه د افغانستان د پل او پلچک په نړولو کې ده، زما ګټه د افغانستان د وګړو په اختلاف کې ده، زما ګټه د اوسني نظام او حکومت په کمزوري کولو کې ده، دا فکر او دا سوچ غلط دی. یو ځل بیا باید پر دې باندې فکر وکړي، تر څو چې په فکر کې په مغزو کې دا مسئله شنه وي چې افغانستان کمزوري افغانستان زما په ګټه دی، ضعیف او نړېدلی او کړېدلی افغانستان زما په ګټه دی، تر هغو پورې دوی د افغانستان سره تعلقات نشي ښه کولی. خپل فکر باید ترمیم کړي، خپل پالیسي باید تغییر کړي، په قوي مضبوط او سوکاله افغانستان کې باید خپل ګټې وګوري، نه په کمزوري او ضعیف افغانستان کې. موږ په هیڅ صورت د دغسې افکارو تطبیق ته د لوی الله جل جلاله په نصرت سره اجازه نه. دوستانو، تاسو یې پیژنئ د افغانستان د دفاع وزارت وزیر ملا محمد یعقوب اخوند مجاهد دا وینا تاسو وکته. دا د افغانستان د غازي امان الله خان په وخت کې ترلاسه شوې ازادي د 106 کلیزې په مناسبت باندې په دفاع وزارت کې یوه غونډه هغې ته د مجاهد صاحب وینا و تاسو وکتله. مثلا د ده په وینا باندې چې دی وایي موږ دا دریم ځل داسې ازادي ترلاسه کوو، یار نیکونو، بیا پلرونو، بیا لمسیانو، او دا ازادي باید د اخرنۍ چې کومه ازادي ده دا باید موږ د تیر 2 ازادیو په شان ته له لاسه ور نه کړو. اتفاق اتحاد ته ضرورت ده. او دغسې یې ګاونډي هیوادونه هم په نښه کړل اشاره باندې، مثلا چې موږ غواړو له هر هیواد سره ښه اړیکې وساتو، موږ نه غواړو چې د نورو هیوادونو ولس په ټارګټ کړو، نه مې د هغو د وژلو اراده ده، نه مې هغو د کمزوري کولو، نه مې د ګاونډي هیوادونو ته د بد نیت اراده ده. خو له ګاونډي هیوادونو څخه هم دا غواړو چې افغانستان ته د دوستي لاس ورکړي. یو قدم د دوستي په شان راسي، 2 قدمه درځي. که تاسو یو قدم افغانستان ته د دښمني په لحاظ باندې ورخلی، افغانان تاسو ته معلوم دي 2 قدمه به د دښمني په لحاظ باندې مخته درځي. یعنې افغانان هغه خلک دي، دوستي یا دوستي ده، دښمني یا دښمني ده. که د دوستي لاس ورکوي د دوستي لاس درکوي، که د دښمني لاس ورکوي د دښمني لاس درکوي، په یوه خوا کې شاته نه راځي. نو په کار ده د ده په وینا باندې لکه دی چې وایي هر ګاونډی هیواد باید افغانستان ته احترام ولري، د افغانستان استقلال ته، د افغانستان ازادي ته احترام ولري. لکه د ده په وینا باندې دی وایي چې موږ نه غواړو د بل چا په کورنیو کې چارو کې مداخلت وکړو، د هیچ چا په هیواد په چارو کې نه مداخلت کوو، نه یې غواړو او نه بل ته اجازه ورکوو چې زموږ په هیواد کې مداخلت وکړي، د موږ په حکومت جوړونه کې مداخلت وکړي، د موږ په سیاست کې مداخلت وکړي، د موږ په اقتصاد کې مداخلت وکړي. که راځئ را سره تجارت کوئ، کاروبار کوئ، که راځئ را سره افغانستان کې خپلې پانګونې کوئ، سرمایه کوئ، بالکل د افغانستان غېږه درته خلاصه ده. که یې نشئ کولی نو د افغانستان د بربادي کېدلو دسیسې مه جوړوئ او دا دسیسه به کامیابه هم نشي. دا د ده په وینا باندې دوستانو د مجاهد صاحب د دې ویډیو د دې وینا په هکله که تاسو کوم نظر لرئ هغه هم زموږ سره په کمنټ کې شریک کړئ.